أدب ذكر الله وصلي على الزين اللي جمع خلقه وحدها. د ټول کور لاړخه یو ګډ یا چیله بس دی. د ټول کور لاړخه یو ګډ یا چیله بس ده. ابو ایوب انصاری رضی الله عنه وای چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې به یو سړی له خپل اړخ نه او د خپل کور لاړخ نه یوه چیله قربانی کوله. جامع الترمذی یو زرو پنځه سوه پنځم حدیث د عطاء ابن یسار رحمه الله په روایت. أبدا بذكر الله وصلي على الزين اللي جمع خلقه وحده.